اسلام او ژوند. اسلام او ژوند د سپوږمۍ رادیو اسلامي او معلوماتي خپرونه ده. السلام علیکم. اسلام او ژوند خبرونه ته یو ځل بیا خراغلی. په دې خبرونه کې درته د یو بل مهم عبادت چې لمونځ دی په ارزښت او فضایلو خبرې کوو. هیله لرو د خبرونه تر پایه را سره اوسئ. لمونځ د جنت کلی ده. کولی لوی ثواب او پریښودل یې لوی عذاب دی. لمونځ یو له غوره واجباتو او عباداتو څخه دی چې هیڅ بل عبادت د لمانځه له ارزښت او فضیلت سره برابر نه دی. لمونځ د توحید منلو غوره لار، د شخصیت لوړولو ارزښتمن عنصر، د ښه انسان کیدلو فرصت او له نورو انسانانو سره په سوله او خوښۍ کې د ژوند کولو غوره لار ده. د مسلمان او کافر ترمنځ ستر توپیر په لمانځه سره کیږي او لمونځ د دین د ستنې حیثیت لري چې دین پرې ولاړ دی. نو ټولو مسلمانانو ته دا لازمه ده چې خپل منځونه په صحیح ډول ادا کړي. د لمانځه کولو د ثواب او نه کولو د عذاب په اړه خورا ډېر آیاتونه او حدیثونه شته چې موږ یې د خپرونې په لړ کې په یو څو هغو دلته بحث کوو. لمونځ کول انسانان له بدو کارونو ژغوري او نیکو عملونو ته یې هڅوي چې د العنکبوت سورت په 45 آیات کې ورته په دې توګه اشاره شوې ده. ژباړه او خپل منځونه قائم کړئ. لمونځ په یقین سره موږ منع کوي له فحشا او ناوړه چارو څخه، او د لوی خدای ذکر وکړئ او الله تعالی په هر هغه څه چې تاسو یې کوئ ښه پوهیږي. الله جل جلاله انسانانو ته د خیر او شر دواړه لارې ښودلې دي، او انسان ته اختیار ورکړی چې که په سمه لار روان وي نو ته به زما له نیکو بندګانو شمیرل کیږي، او په آخرت کې به هم د نیکو انسانانو او نیکو بندګانو په قطار کې وي. خو که چیرته بد کارونه او بد عملونه ترسره کړې نو بیا به د لوی خدای جل جلاله له عذاب څخه ونه ژغورل شي، ځکه الله تعالی هر هغه څه چې غواړي کولی شي. د الله جل جلاله په قول او وینا سره لمونځ کوونکي او لمونځ قایمونکي به د جنت په باغونو او ښایسته ځایونو کې ژوند کوي. هغه یعنی الله جل جلاله په دې اړه د المعارج سورت په 15 آیات شریف کې وایي: ژباړه، هغه کسان چې دوی د خپل مانځه ساتنه کوي دغه کسان به په عزت سره د جنت په باغونو کې اوسیږي. په لمونځ کولو سره د انسان ذهن آرامه کیږي او ویره یې له منځه ځي. په همدې توګه دوی به د خپل ژوند په چار چاپیر کې ډاډمن ژوند کوي او له هېڅ شي به ویره نه لري. الله جل جلاله دې موضوع ته د البقره سورت په 201 آیات کې اشاره کوي او وایي: ژباړه، یقینا هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او دوی ښه عملونه کوي او لمنځونه په ښه توګه قایموي، زکات ورکوي، شته د دوی لپاره د خدای په وړاندې لوی اجر او ثواب، او نشته هیڅ ډول ویره پر دوی باندې، او نه به دوی هیڅکله غمجن کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل ژوند په وروستیو کې پر دوه شیانو ټینګار کاوه. یو یې د لمانځه پر کولو او بل یې له مزدورانو سره په ښې رویې کولو و. په همدې توګه لمونځ د اسلام بنسټ او اساس دی، او لمونځ د الله جل جلاله او د بنده ترمنځ غښتلې اړیکه ده، لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو صحیح حدیث شریف کې فرمایي: ژباړه، کله چې له تاسو نه یو تل لمونځ کوي نو هغه د خپل خدای جل جلاله سره راز او نیاز کوي، او لمونځ د الله جل جلاله سره د بنده د محبت لرلو او د هغه د نعمتونو د قدر کولو علامه او نښانه ده. له همدې کبله لمونځ تر نورو عباداتو لوی ارزښت او فضیلت لري، ځکه خو له ټولو نه اولینه فریضه ده چې پر پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې فرض شوې ده. کله چې له پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وشوه چې تر ټولو نه غوره عمل کوم دی، ویې ویل: لمونځ د ګناهونو د پاکېدو سبب دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې اړه فرمایي: ژباړه،
که چیرته ستاسو د کور مخې ته یوه ویاله تیروي او تاسو په هغه کې 15 وخته ولامبئ، آیا ستاسو پر بدن به کوم خیری پاتې شي؟ صحابه رضی الله تعالی عنهم وویل نه، هیڅ خیری به پاتې نه شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل نو دا په ورځ کې د 15 لمنځونو مثال دی چې الله جل جلاله د هغه په وجه د لمونځ کوونکي ګناهونه بخښي. دغه راز په یو بل ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مات الله جل جلاله ویل ما ستا په امت 15 وخته لمنځونه فرض کړي دي او ما له دوی سره وعده کړې هر هغه چا چې دا 15 وخته لمنځونه په خپل وخت ادا کړل زه به یې په خپله ذمهواری جنت ته داخل کړم او څوک چې لمونځ نه کوي نو په ما باندې د هغوی ذمهواری نشته. ل ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت دی چې ما له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه کوم اعمال غوره دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په خپل وخت لمونځ کول. ما وویل له دې نه وروسته؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل د مور او پلار سره ښه سلوک. ما بیا پوښتنه وکړه د دې نه وروسته کوم؟ هغه صلی الله علیه وسلم وفرمایل د الله جل جلاله په لار کې جهاد. رواه بخاری. د لمانځه نه کولو د عذابونو په اړه هم بیلابیل آیاتونه او حدیثونه شته چې پکې د لمونځ کوونکو لپاره سخت عذاب ښودل شوی دی. لمونځ په دین کې داسې دی لکه د انسان په بدن کې سر. نو فکر وکړئ څومره ارزښت به لري. خدای جل جلاله مه کړه که څوک د لمانځه په غفلت اخته شول نو خپل ځان یې د تباهۍ لویې کندې ته برابر کړی دی او د دوی لپاره ښه دا ده څو ژر تر ژره توبه وباسي او د لمانځه پابندي وکړي. د مدثر سورت په 23 آیات کې د لمانځه د عذاب په اړه راغلي ژباړه تاسې څه شي دوزخ ته بوتلئ؟ هغوی به ووایي موږ له لمونځ کوونکو څخه نه وو. دا په دې معنی ده چې که یو انسان ټول عبادات پر ځای کړي او لمونځ ونه کړي نو بیا به هم د الله جل جلاله له سخت عذاب سره مخ شي او د لمانځه د نه کولو له امله به د دوزخ کندې ته وغورځول شي. نعوذ بالله. الله جل جلاله دې موږ او تاسې له داسو بندګانو څخه نه شمیري. امین. لمونځ په ټولو آسماني ادیانو کې یو عام او ښکاره عبادت دی چې معنا او مفهوم یې دا دی څو مسلمان یوازې هغه الله جل جلاله ته تسلیم شي او بشپړ اطاعت یې وکړي چې هیڅ شریک او سهاری نه لري. د لمانځه ارزښت او لوړ منزلت ته په کتو که ځیر شو نو جوته به شي چې لمونځ هغه یوازینی عبادت دی چې هیڅکله هم حتی د عذر له کبله هم پرېښودل کیدلی نه شي او د یوه بنده او د لوی څښتن تعالی جل جلاله ترمنځ دا سپېڅلې رابطه تلپاتې او ټینګه پاتې کیږي. دغه سپېڅلی او فضیلت لرونکی عبادت انسانانو ته د تقوا، انکار، الله جل جلاله ته د رجوع کولو، صبر او توکل کولو تربیه ورکوي او دا هغه ښکاره عبادت دی چې د لمونځ کوونکي په ایمان او د رب العالمین په بندګۍ کې د هغه په رښتینولۍ او صداقت دلالت کوي. نو هر مؤمن مسلمان ته ښایي څو تل په ټاکل شوو وختونو په سمه توګه لمونځ ادا کړي څو په دې توګه د الله جل جلاله او پیغمبر صلی الله علیه وسلم اطاعت پر ځای کړي او د هغه الله جل جلاله له غذاب او دردونکي عذاب څخه وژغورل شي. په همدې هیله